فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ولا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين نجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون ولقد بوأنا بني إسرائيل وبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم وشاء ربك ليأمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرزق على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين إن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبعوا إن شاء الله ز سبا د تفریح نه مخکې چې کله تفریح کوم زبا اعلان کوما چې کوم کسانو پای کې پوزیشن اغسته ده نو دا غي نمونه بالو او بیا په بل اتوار باندې تفریح نه مخکې به ان شاء الله من اغیلا انعامات او شیلډونه شیلډ به ولا ورکو د وحدت المدارس الاسلامیه د طرفنا انعام نو هغه کسان دلته درس کی په ډیره ښه او که درس کې نه یو نو چې هر ځای کې هغه نو بل اتوار له باغی ځان را رسي که انعام اخلي نو ځان را رسي سبب ان شاء الله د تفریح نه مخکې زه اعلان د هغه کسانو کوم کم چې وحدت المدارس اسلامیه بورډ د لاندې امتحان ورکړو او هغه پوزیشن اغستی تقریبا 14 کسان دي په مختلفو درجاتو کې نو دا هغه اعلان به وکړو او بیا بل اتوار لبا ان شاء الله د تفریح ټیم کې موږ هغه لا انعامات ورکو تفریح نه مخکې او بیا به موږ تفریح کوو نو هغه کسان که بیا دلته نه نو دې بیا ځان راورسوي چې بیا خپل انعامونه والي سوره یونس 2 حصے اوله حصہ کې مقاصد اربع علیه بیانول مرارن بیا بیا اثبات توحید اثبات رسالت صداقت الكتاب و ایمان بالآخرت و دیغانا دیو یائی میاتنا دوی محساد صورت شروع کئی او دا تر آخرہ پوری پدی کی تخویف ذکر کئی پا ذکر دا امم سابقہ باندی او پدی کی درے واقعات بیانی یو واقعات حضرت نوح علیہ السلام او دا آغد قوم دویمو واقعات حضرت موسیٰ علیہ السلام او دا آغد قوم چوگورا انبیاء اللہ دا غی تابدار اللہ منگا نجات ورکو چاچ دا مقاصد منلیو او چاچ نو منلیو نافرمانی کروان وغی تباشو درم واقعات قوم یونس
چوگرہ یونس علیہ السلام آئی تا بیان کرو واغی چکالا نخ نخانے دا عذاب اولی دے او آثار دا عذاب لانو شروع شوی نائی توبہ ویستا او دا آئی توبہ اللہ قبول اکرا زکا چی آثار دا عذاب لانو شروع شوی دا درے واقعات گر کئی تخلیف ورکی بذکر دا امم سابقہ اول واقعہ دا حضرت نوح علیہ السلام او دا غد قوم وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوحٍ اولو علا بدیوان خبر دا حضرت نوح علیہ السلام کلا چویوی قوم تا وازما قوما انکانا کبر علیکم مقامی سبان دے زما ادری دل دا بارد بیان و تذکیری بی آیات اللہ اور پندر گولتا صلح زما پایاتن دا اللہ باندے فعل اللہ توکل دو سو خبری و تکیو فعل اللہ توکل دو نما پا اللہ باندے زان سپار لے دے دین فاجمیو امرکم و شرکاکم جمع کئی اخبال رائی اور مدد کئی اخبال مددگاران ہم شران امراو غاڑی مددگاران امراو غاڑی درم ثم لا یکن امرکم علیکم غمتان بیاد نوی فیصل استاسو پتاسو باندے پٹا پٹی پٹی خبری مکوئی سالورم ثم اغضو الیا بیائی ما تواروی چنوها منگا صلاح کردہ فلانی ٹیم بدی وجنو ما تواروی چیزما پارا کم سا فیصلہ اکڑا پینزم وَلَا تُنذِرُونَ مَا لَمْ وَلَدْ مَرَاكُوِي يُكَلِّمُ الْوَاحِدُ قَوْمًا عَطَاشًا عَلَى دَمِهِ یو تاندے آغا قوم تا خبر کئی چغید وینو تگی دی آغای توی زماد مرگ بندو بستو کئی ٹول راجم شئی سلاو کئی پٹی پٹی مکوی ما توائی چنو وجنو بدے او زی مالا مولاتو مراکوی لاسو مزاد دے داد نرانو مسلاوا شیخ القرآن اللہ دی برحمتو نولی گی یوزن مبتدینو اتوی تا سر آخر منصو کو نو شیخ القرآن نور اللہ مرقدو ارتوی وی چل بردزو خیم کنا وی سا وی چالا پیسی ور گئی ما پی مر گئی تاسو نوم خلاص شئی زبام خلاص شما وی پا مرگی ام سے کار نشتے پخپلا وی چی مرمی کئی دسر با منگا سبو کو دا مسئلہ دا نران مسئلہ دا تمگیر و بغیرت سڑے نشی کولے ثم لا یکن امرکم علیکم غمہ بیاد نشی فیصل استاسو بتاسو باندے پٹا او بیائی ما تواروی او مالا مولد مراکوی نکواوڑی دائی تاسو نکوار ما تاسو نبدی باندی ساجر ندی آجر دما مگر دا اللہ سخا او ما تا حکم شوی دے جشم ازاول دا غاڑ کی خودون گنا اللہ تا ما تا حکم شوی دے جشم ازاول دا غاڑ کی خودون گنا اللہ تا فَكَذَّبُوهُ ندارو جن کو بدئی حضرت نوح علیہ السلام ماضی استمرار دا پارا ہمیشہ دا کارو نخلاص کے منگا دے آغا سوک چھ دسرو کشتائی کے او گردون منگا دے لرا رستپاد کی دن کی خلاص سوک شو دے آغا سوک چھ دسرو کشتائی کے ادری زامنو ادرین گیت دیوے او نور تباشو یو زیب کے املاڑ خزم لڑا وَاغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا غرق منگا کسان چاہی تکذیب گڑاو دمنگا آیاتنو نو گورا سرنگ چا انجام دیارو لشو
ثم بعثنا من بعدهم رسلا بیا اولیگا منگا من بعده رسلا پس ددنا انبیاء علیہ السلام فلو قومونو تا نورال دغا انبیاء دے قومونو تا بدلائلو نو دای چی ایمان راوڑے پاگا چی دای تکذیب کرے پاگے باندے پخوا کذالک ندعو علی قلوب المعتدین دارنگی مہر و منگا پزرن زیادی کو ان کو باندے ثم بعثنا من بعد موسیٰ اس واقع دا موسیٰ علیہ السلام دا فرعون بیاو لے گا منگا پس دیگا موسیٰ علیہ السلام و حارون علیہ السلام فرعون دا وزیرانو دا غتا زمن بدلائلون غیزان غٹو گانا وکانو قوم مجرمین و دی قوم مجرمان نو کلا چراغ دی تاک زمن طرفنا نو ایدئی انہا حضا لسحر مبین یقیناً داد جادو کارا قال موسیٰ نوی موسیٰ علیہ السلام وائی تاسو حق تا کلا چراغ تاستا چدا جادو دے اور نکامیابی کی جادوگر ویدئی ارالیتا منگ تا دے دا پارا چواڑے منگ دا آغانا چی مندلی منگ باغی باندے خپل مشران او چی تاسو دوار اللہ مشرات پدمکا کے تاسو مشرات وارد انہوں سے مطلب ندے او چی تاسو لگا مشرات پدمکا کے ہمیشہ دا سیاسی جماعتون دغا عادتی چکم سڑے خیر خواہی لٹائی آگا تاوی تلی ڈری گوارے کانا تم مشرات گوارے وَمَا نَحْنُ لَكُمَا بِمُؤْمِنِينَ او نیو منگا ستاسو خبر لمن ان کی اوے فرعون راولی ما تاریو جادوگر پوا نکالا چرال جادوگر اوے دیتا موسیٰ علیہ السلام غرزوی آغا چیتا سو غرزو ان کی فلما القو نکالا چی دی غرزو لے اخپلو ہمسا گانو رسولا قال موسیٰ ما جتم بے سحر وی موسیٰ علیہ السلام آج تاثرات لوگ پاگی باندینو غد جادو یقیننا اللہ زردے چھ بیکار بکی دیلا ان اللہ لا اسلح عمل المفسدین یقیننا اللہ ندرستی عمل المفسدینو ویحق اللہ الحق بکلماتے او ثابت بکی اللہ حق بقبل حکم اگر گبت گری مجرمان فما آمن لموسیٰ اللہ ذریت من قوم تصدیق نکد موسیٰ علیہ السلام مگر زوانانو دا قوم ددنا زوانان ورسراو دریدل حافظ ابن کثیر ذکر کری وَكَانَ أَكْثَرُ الْمُسْتَجِيبِينَ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ شُبَابًا دا اللہ و دا پیغمبر دا حکم من ان کی اکثر زوانانو ذکر زوان چی دا ذہن صفائی بوڑائی چی دا کمپیوٹر کار پر خود ہی او جسے بکے سیوکڑی بس آگئی زوان چی اگا خبر منی کار پر زوانانو کیوں کا فما من لموسیٰ اللہ ذریت من قومه تصدیق ونکد موسیٰ علیہ السلام مگر زوانانو دا قوم ددنا دیو جنا سورہ کاف دیار لسم آیاتو گوری نوالتے موئی اذ اول فتیتو الال کاف فقالو ربنا تنا من لدنکا رحمہ وحیئ لنا من امرنا رشدا کل چرال الزوانان غارتا زوانانو سورہ یاسین کی ان شلم آیات کی وہی ہے وَجَا مِنْ اَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلُ يَسْعَى راغ دار دکلینا رجلون سڑی توب کے کامل چمنڈے والے پا منڈرا روانو رجل آگا چاہتا ہوئے زوانی آگا چاہتا ہوئے چاہتا مسئلہ بیان کرا سورہ مومن کو متوشتمایات کے رازی وَقَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانًا أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهُ
رجلن سڑی بہادرو دارنگ دلتا کیوں ہوئی فما آمن لموسیٰ الا ذریت من قوم تصدیق نکد موسیٰ علیہ السلام مگر زوانانو دا قوم دا دنا سرا دا یر دا فرعونو دا وزیرانو دنا چه تکلیف کے بابا چاہی دا لرا او یقیناً فرعون زان رب گڑوں کے دنیا کے او دے دا مشرکینو نا او موسیٰ علیہ السلام وازما قوما کتاسو ایمان راڑی پا اللہ باندے فالے توکلو دے اللہ باندے زان اسوارئی گئی تاسو غاڑ کی خودن کی اللہ تا فقالو اللہ توکلنا اوے دیو منگا پا اللہ باندے زان سپار لگے واربد منگا مگر دے منگا فتنتا للقوم الظالمین فتنتا پمانا دا مفتونتا مگر دے منگا کمزوری دا پار دا قوم ظالمانو فتنہ پمانا دا مفتون لکا حدیث کے راضی اذا اردت بقوم فاقبلنی لیکا غیر مفتون اللہ کلا چھتے ارادو کہ قوم باندی دے امتحان نواخ لمال را غیر مفتون چیزنی ما کمزور شو امتحان کی دارنگی دلتی فتنہ پا مانا دے مفتون وارباد منگا مگر دے منگا کمزوری دے پار دے قوم ظالمانو او خلاص کی منگا پا قبل میرا بانا سرا دے قوم کافرانو نا واوہینا الہ موسیٰ وہی اگرمگا موسیٰ علیہ السلام اور اردتا چھ جوڑ کئی دا پارا دا قوم ستاسو پا مصر کی کورونا امور مسلحہ لتصابتو وجالو بیوتاکم قبلہ او گردو ای کورونا پا شاند قبلے باندے سمطلبو سنگا چھ قبلہ کے قبلے تا مسکی گی دارنگی کورونو کی مسکا وئیو چھ باہر فتنہ زیادہ شوا نبیاء کور کی مسکاوا آتنا بہتر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویو لا تجلو بیوتکم مقابرہ خپل کورنا مقبری مگرداوئی آگے سے مطلب ہو سنگا چھ مقبرہ کی مسنکی گی ندا سے خپل کور مگرداوا چنائی کی مسکیون پا کی تلاوت کور کے نموز کے نوافل کور کو سنت کور کو ذکر اسکار کو کور کے دا کور نا مقبرہ میں جوڑا ہوا وَجَعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً پخوابا پکورونو کے تختہ پوشو جنائی چی بوا دیدا اوغی سرب داج کو پلار کور کپڑی بے والا اکڑی پیزار بے واللہو گا نور سیزونا بے اکڑا خود دو سیزونا بداغی سر لازمو کبا جزو کبا مالدارو کا جزبا او کبا مالدار با غچلون بے ودیدا نو کپڑی پیزار ضروریات جوان اغا بے واللہ برابر کر دو سیزونا بے لازمان ورسر ورکول یو بے ورسر قرآن مجید او یو بے ورلا تختہ پوش کو منگو تا تختہ پوش ہوئی دلرگی بے جوڑ کڑے ہو مگی تبی دا سی محراب گونے ہو او پا غب پکور کے پا یو طرف کے پروتو کمرہ کے خلقو و پی موسکو او داج کئی کو تختہ پوش پا کے نہیں ہے داغی پا زائی پا کے جانماز ورکی نو داغا جانماز میں تختہ پوشا قدغا دا گئی ہے واسم بکور کے اہتمام کوا دا موزا دا کور نا مقبرہ میں جوڑو مقئی سنت کور کے ہوکا نفل کور کے ہوکا تحجد کور کے ہوکا وَجَعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً او گردائی ہوئی کورونا پا شان قبلے باندے خدا نچت فرضوں بیا کور کو خواہی جماعتی او تفرس کور کوا نچ کوری بیا با جماعت تازے
واقیموا الصلاة پابندیو کئی دموز او زیر ورکا مومنانو تا وقال موسیٰ وی موسیٰ علیہ السلام وعظم ربا تاور کڑے فرعون لا او مالدارو داغلا وزیران داغلا زینت و اموالا نمائش و زین مال زینت و مال فی الحیات دنیا پا جوند دنیا کے ربنا لی ذلو عن سبیلک بیا ربنا ہوئے دا دا پارا تضرع دا جزائے وارب زما ربنا لی ذلو عن سبیلک لام للعاقبت راضی انجام لگا اشعار دا رب کی امراضی لنا ملکن ینادی کل یومین لیدو للموت وابنو للخرابی من لفرشتہ مقرر دا ہر روز آواز کئی لیدو للموت وابنو للخرابی پیدا شوی انجام مرگ دے او بعد دائم کڑی دی او انجام روانی دل دی نلام للعاقبت دارنگی دلتا ربنا لی ذلو عن سبیلک وارب زما چه انجام داشت چه خطاش استاد لارنا دا مطلب ہے مال دولت دیور کنو گمراہ بشی مال دولت چه دین سرین واغا نعمتی بیا اللہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر مال ورکڑیو اور پہر مقابل نبی علیہ السلام پکار رہا تو مسجد نبوی لوئی دا حضرت عثمان پا کخفل آغاد آکڑیو بلا مقابل آلا اغبا پا کخفل مال ورکو حضرت سلیمان علیہ السلام لے بادشاہی ورکڑیو نعمتونے ورکڑیو ملغلر بے پا پیریانو باندے رائستے تاکہ پاوا باندے روانو نعمتونے دنیا والا ورکڑیو دنیا منع نرا چھتا یو نیم سڑی واسے نرسی انگورو تے لاس نرسی دنو ادا تارو دی چھے واسے نرسی نو دنیا خشینے خوچکالے واس رسی نو ایلان کئی وَيَقْرَوْ شُرْبَ مِنْ فِضَّةٍ وَيَقْرَوْ شُرْبَ مِنْ فِضَّةٍ وَيَسْرِقُ الْفِضَّةَ عَنَّا لَهَا دسرو بلوگی کیو بس کل بد گنی خوچے واسے رسی ہے دسرو روخے گوتو لراغے نو پٹائیے دامنا ستوا دنیا ندا پکارا دنیا المال والبنون زینت الحیات الدنیا دنیا مال اولاد دا دنیا زینت دے دا خائص دے منع نہ دے خوچے پر صحیح طریقہ اگاٹے او پا صحیح طریقے ہو لگے نبیا نعمت دے دا سے خبر ہو چی مولا خواری دے دینکار کئی مالداری نکی چاوی چھے نکی مالداری و بلا کارون دین کئی آگا اور سرا دا نور نا زیاد زگا کئی دا آگا وصل سی پلے پیسے ہم پکے لگئی ربنا لی ذلو عن سبیلک واربض ما چے انجام داشو چه گمراش استاد لارنا زکا دا بیدین سر مال اغا عذابی چه دیندارائی سر مالی نو اغا نعمت شی اغا خوشحالی شی او چه بیدینائی سر مال شی نو اغا عذاب شی بیا ربنا ادمی سلام علیہم ورب زمانیا مہوا گید دی مالونا واشدد علا قلوبهم سختی راولید دی پسلونو باندے فلا یومنو اتائر العذاب العلیم ایمان نوالی تراغے چوینی عذاب دردناک قال قد اجیبت دعوتکما وی اللہ تاکی سرا قبول شو دعا استاسو دعاڑو دعا کو یوازی موسیٰ علیہ السلام وقت قال موسیٰ اور دل دے دعاڑو تا نسبت گئی زکا حارون علیہ السلام پہ آمین ہوئے نو دا آمین تے دعا ہوئے اور بخاریم ذکر کئی دا تا قول چھ آمین دعا دا اور دعا کے شرط دا دے چھ پرو باندے بیوائے
ادعوا ربکم تضرعا وخفیا پرو بے وائے نو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی آمین با پرو وائے روایتون دا سمراء نور موجود دی واقفا بها صوتہو روک پا دے باندے نبی علیہ السلام آواز نو آمین پرو ویل دی کم روایتونو کی چه پا تیز رازی نو آگا دا پارا دا تعلیمو لگا سڑے معشوم پا موزو درائی نو دا ماسپخین موزی آگا پا تیز سبق ہوئی زگر چه حال دا پا موزو درائی تعلیم والا ورکی نو دا دا پارا دا تعلیمو جدیدہ با آمین وائی او دا سے بیوائی اس کے سڑے پاگے عمل کئی دی غمنگ وایو بہتر اولاد آدھا چا آمین پرو آیا قالا قدو جیوت دعوتکما الکوانی سڑے الکوانائی کے دورا سوچ دے بندہ اینا شیخ القرآن وفات شو رنبے کالو غالبانا او دا کشر ما دا آغا زمان عمر ساتوی شو کم دیر شکالاو خو ما دا سوچ کڑو چه دا شیخ القرآن اصول بانا پریدم زگ آغش پیتا او یا کال تجربه وا او دا تجربه بعد اغا دی زائل راغلیو اس که زد سرنا شروع کو ما او خپل ملام شریکو ما نشپیتا او یا کال بعد با دی زائل رازم نو دا دینا ولی نشروع کو نو ما دا شیخ القرآن اگا طول طریقہ خپلا کرا او اگا الحمدللہ دیرہ کامیاب ہوا نو ما اگا خپلا کرا چی عرصی بس پداغی بزما نو ما مستعودری دو ما خامو دا پٹی دا کوروننو دا طول پٹیو دا مدرسہ ہم سپر دور دغا نوا سادہ جماعتو دا بیارستو ما جوڑ کو مرگرو منگا دا پلا کور ور سر ما یوزای کا زما کورو یمان چه وفات شه بیا کور ما مدرسه لورکو هوا خوا دیره و نو هم لاندې دیره کړه بره مې په کور جوړ کړ نو موږ موږ ته ولاړو نو ما موږ ورکوم چې ما یو الضالین وروسته یو تن راغلی بېوقوف غوندې و جو هغه په چغه وایي آمین او لږ ډېر زور یې پرې وکړ نو ما دې مونځ کې را باندې خولې رالې خو ځان مې کابو کړ چې دویم رکعت کې بیا ماته قرات شروع کړ چې ما وی ولضالین دې بیا په پنجو شو آمین خو چې لویه چغې راویسته بس زم په ځان پوهه نه شوم په دې موس کې راوګرځېدم چې مې ووه داسې نو په دې بل مخ مې واړو ستا ما په دغه کې امین دغه کم جوړې چې دویم ګزار مې پرې وکړ الله ته مې ورکړه چې سړي منډه کړه چې په دې طرف یې منډه کړه سادینو لوټې وې پکې اما به لوټه راغسته درز الله به مې ولویشته هغه مخکې مشر ورور مې موس کې ولاړ وې دا وې څه پاګل دی دا کوئی طالبان تے ویراوی نہیں ہوئی مومن گلو مو نظر آلما موز کو ٹول گاڑ واٹ شو بیا دای دا میرا دای بیا موز کیو بیا ادری دو موز اوکا آگا خود چاہتا بیا روک شو پا منگے موز گاڑ واٹ کا یو امین دلاسا لکه زه بس که جایز دی ځکه ته یې وایم داسې ووایه چې بل خو پې مه تنګ وکړه دا یو نیم به په پنجو شي بره موازي او کته مه څه ضرورت دی چې بل تنګ یې بټي دی جواز خبره ده خو دا نه چې ته یې بلکل دغه بل پې تنګ کا اجیبت دعوتکما ستاسو دواړو دعا قبوله شوه قالا قد اجیبت دعوتکما وی ورد موسیٰ وی ورد اللہ قبول شوہ دعا ستاسو دعاڑو فاستقیما کلا قدرے گئی ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون او مطابدار کے گئی دلار دا کسانو چغی نپوئی گی
وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر تیر کړمږه بنی اسرائیل په دریاب چې کله دوی دریاب لره ورسېدل نو قوم موسی علیه السلام ته مخې ته دریاب دی اوس وګو هغه الله را سره دی الله ورته حکم وکړ چې په خپلې ډانګورای باندې امسا باندې دریاب وو او چې دریاب له هغه ډب ورکړ نو هغه دوه ځایه شو بر اوبه ودرېدې او کته ودرېدې لار کولاو شوه وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر تیر کړمږه بنی اسرائیل په دریاب ولګېد دوی پسې فرعون او لښکر ده بغیا و عدوا د وجې د سرکشه دشمنانه دشمني ورسره جوړه کړې وه کله چې دی دریاب ته ورکته شو او موسی علیه السلام د هغه قوم بهر شو جوړ اوبو ته الله وی ورځئ پې حتی اذا درکو الغرقو تر دې پورې چې کله راګیر ګدله ډوبېدو اوبه پې رالې او فرعون او د هغه فوج هغې په مخه واغستل غوپې خوري او اوبو کې روان دي فرعون پوه شو چې اوس خو تباهي راله نو چغې یې کړه قال آمنتو اګوره سوره مدونه راکاږي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين سورة اگدا کلمه وی چه دلا راگیر شنو سکدی کلمه وی خو پا دی بیا خلاصی ده جبریل امین داغه خلی که والا خطاو ماندلا چپ نورو نوائی آسه ده نوی چراگیر شوز کلمی وائی حتی اذا درکو الغرق ترده پوری چکلا راگیر گردل ڈوبی دو وی فرعون آمن تو زیمان راڑما شانده ده نشته ده آجت سرگونگه مگر آزاد چی ایمان راوڑ ده اغباندی بنی اسرائیلو وانا من المسلمین او زیمد مسلمینونا یروی دا فرقه مجوڑو یا مسلمین اللہ ویلی مسلمین فرعونو ویانا من المسلمین آلانا وقضا سیتا قبلو پخوائی و تر راغلیو باچا صاحب نے تپوسو نوی کوم ٹیپ ازان سر راوڑیو نما گوی دے با ٹیپ کئی نما وطای باچا صاحب نو بیاو کی دیا کینا کسا تپوس دی ما ناو کا طالبو ما وی گورا اللہ منگ دا مسلمین ویلی و سماکم المسلمین او تاسو فرقے جوڑوی نما چی مسلمین وی نو اغبر ٹکی رکابا مسلمانی چی مسلمین نمی پیویاو ما فرعون ویلی وانا من المسلمین اگستاسو مرگرے وہ بس جو سڑی ٹیپ میں ترخ کے واقع صلی اللہ علیہ تختی دا آلانا وقد سیتا قبلو اللہ ری اس ایمان راڑے او تا نافرمانی کڑے و پخوا وکنتا من المفسدین ویتد المفسدینونا فالیوم ننجی کبی بدنک ندا ساعتی پوچھت زای غرد منستا بدن نجوا مرتفع من الارض آغا زای تاوی چگا اوچت زایی اللہ ویستا بدن پا اوچت زای غردو ما دید پارا چه رستو خلقو لنخشی فرعون آغا بدن اسم دا مصر پا جابگر کے پروت تے فَالْيَوْمَنُ نَجِّيكَ بِبَدَنِكَ دا ساعتی پو چت زای غردو منستا بدن دید پارا چه شیرستانو خلقو لنخا او یقیناً دیر د خلقنا زما د آیاتون ندینا خبره قرآن نا خبره دی او دیتا گناه نوی قرآن زده کئی نا قرآن تا کینی نا او دی عمل تا گناه نوی دا مرد مولیانو کار دی وی مونگ وطنیو ساما دیر د خلقنا زمونگ د آیاتون ندینا خبره او اللہ اوچت زیبانی غردو دی دا پارا چه دا یوینی چه آقا ده پروت ده زگار سے نچه وی چه وگت سایو غوپای والی او بل دای راوزی بل دای نراوزی دکا ده دیره پروت ده پخوا دا
دریای سند داسې روان دی په کته ځي دا د سکردون طرف نه یو دریاب راځي بل د بره طرف نه راځي خنجراب طرف نه نو بیا دا په کته باندې را روان دی او دریای سند ورته وایي یا باسین هم ورته وایي د سیندونو پلار دا کته چې لاړ شي نو ډیرا اسماعیل خان سره دا بیا نور دریابونو هم یو ځای کېږي او دغسې روان دي په کته باندې کالاباغو سره دا بیا یو ځای شي او د یو لوی سمندر شي او بیا ډیر اسماعیل خان به داسې وځي یو فقیرو او فقیره وه ښځه او خاوندو نو هغوی خیر غوښته د دې فقیرې چې و نو د بل فقیر سره یارانه وه نو دې هغه بل فقیر پوه که چې ګرمي ده زه به چل ولوکم ته فلاني ځای کې د دریاب په غاړه باندې شرغشو کې کېنه او ځان سره کپړې راوړه هغه وی ښه دې خاوند ته وی ګرمي ده زه چې ځو دریاب کې به ولامبو اړخ ته هغه وی ښه دواړه لاړل دی چې اشنا ته کوم ځای خېلو د هغې نه لږ بره په شرغشو کې دی خاوند ته وی دی ځای به ولامبو خاوند ته وی ته ولو لامبه زه به بیا ولامبم زه به کپړو ته ګورم خاوند یې ولامبل دا کپړو ته ناسته وه چې خاوند یې راووته نو دی ورته وی اوس ته کپړو ته ګوره او زه لامبم چې دا اوبو ته کوزه شوه په اوبو کې غوپه وواله او زر کته لړه په دې اوبو کې شرغشو کې غلې غوندې ووته بل فقیر کپړې راوړې هغې زر زر واچولې دواړه وتښتېدل دا خاوند چې و دی یو ساعت انتظار وکړ فقیره نه وه د چغې جوړې کړې راشي ښځه مې ډوبه شوه ښځه مې ډوبه شوه خلک رالله غوپهزړي رالله او ګوري چې فقیره راوباسو فقیره ډوبه شوې ده فقیره نه وه خاوند یې کپړې راواغستې او جاړي را روان شو دا خو د اشنا سره تښتېدلې ده څه موده چې تېره شوه نو دې فقیر دې خاوند یې خیر غوښته دې تللی وې ډېره اسماعیل خان ته هلته خیر غواړي چې خیر غواړي یو کوڅه کې چې دی لاړ او کوڅه کې وکتل د دغه ښځه او هغه بل اشنای ولاړ دي او خیر غواړي ده چې هغه ولیده کته بره ورته ګوري چې دا خو زما هغه ښځه ده نو دی ورته وایي په هغه خپلې ژبه کې په هغې کې ورته وایي وا فقیر نے دم تیری تو بیمار کالے باغ ونی وړې لمبې تیرې و فقیر ستا سوره لوی ساو غوپه د کالا باغو کې والې وه راووتې په ډېر اسماعیل خان کې هسې نه چې دی وایي چې فرعون غوپه والې ده او بیا راوځي نو الله وی نه په اوچت ځای درته غورځوم چې وینه یې فالیوم ننجیک ببدنک دا ساعت یې په اوچت ځای غورځوم موږ ستا بدن دې دپاره چې شیروستانو خلکو رانښه او یقینا ډېر د خلکو نه زموږ د آیاتونو دي ناخبره او په تا سره ځای ورکړی موږ بني اسرائیلو ته ځای د رښتیاو او رزق ورکړی موږ دی له د پاکیزه څیزونو نه نو دی خلاف ونه کړ تر هغې چې راغی دی ته علم یقینا رب ستا به فیصله وکړي په میان دی کې په ورځ د قیامت په هغه څه کې چې دوی یې کې اختلاف کوونکي فاین كنت في شك خطاب نبی علیہ السلام تا خو خطاب د قسم د کنایې نه دی لکه پښتانه خطاب د قسم د کنایې نه کوي خواښ انګور ته غوسه شي نو انګور ته غږ کولی نه شي زیې کور ناستي نو لور ته بدې ردې شروع کي لور ته کنځل کوي یو اسې ناستې یو سله ګوتې نه ورډی یو نه لوښي وینځئ نه جارو وایي لور ته او رینګور ته
دیتا ہوئی خطاب دا قسم دا کنائینا پیغمبر پاک تا خطاب مراتن امت فائن گونتا فی شاکین نو گئے تا بشاکے دا غنا چمنگرا لے گلے تا نو تا پوسو کدا کسانا چلو علی کتاب مخستانا فتائی سے اللہ قد جا گلا قمر ربک گورا فصل الذین یقرؤون الکتاب من قبلک تا پوسو کدا کسانا چلو علی کتاب مخستانا تقلیدم داغی توینو لقد جاءك الحق من ربك چستانا مشر دستانا مخیا غنا تا پوسو کا لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين مکے گا تو دو شک ان گناہ پر نزول عذاب کی پدائیو او مکے گا دا کسانا چاہی تکذیب کدایا تنو دا اللہ کشوی فتکون من الخاسرین شیبت تاوانیانونا ان الذین حقت علیہم کلمت ربک یقیننا کسان چو لگے دا غیبانی حکم در افستاد عذاب اغی ایمان نراڑی مور پہ والے شو اغا بیا ایمان نراڑی ولو جادم کلو آیاتنو کراش دی تہار یو دلیل اگر کراش دی تہار یو دلیل تراغی پوری چوینی عذاب دردناک فلولا کانت قریت آمنت اس واقعہ دی یونس علیہ السلام نو لینو یو کلیوالا چی ایمان راوڑے ہو چی فائدہ ورگڑے ہو دیلا دی ایمان مگر قوم دی یونس علیہ السلام کلے چی ایمان راوڑے نو لرک منگا دینا عذاب الخزی عذاب در رسوائی آئے عذاب موصوب کپال خزی عذاب در رسوائی آئے ذکر تکلیف درے قسم دے یو آغا تکلیفی چھپاگے اللہ درجہ اچھتائی لکہ انبیاء علیہ السلام باندے تکلیفون راغلیو اور دیر تکلیفون برداشت کریو اشد الابتلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل زیاد تکلیفون انبیاء برداشت کریو اور بیا چھتے چاسو غٹ مقامو ندورا پی تکلیفون راغلی دی آغا تکلیف آگے اللہ درجہ اچھتائی دویم تکلیفی دا پار دا معاف کے دو دا گناہونو یو سڑینا گناہونا شوی غالتائی شوی خوڑے خی نیات خی نو اللہ پاغبان دا تکلیفون راولی مرضون راولی بیمارائی راولی دے دا پارا چھ دا آغا گناہونا معاف کی وینزی او دے صفا لارشی نو تکلیف پہ اللہ راولی بعض خلقی یرد افلانے دورا خسڑے دے دا پا دورا تکلیفو نولی دی دا خسڑے دے نزکا چھ اللہ دا آغے گناہونا معاف کئی چھ پاک ساک لارشی دنیا نا اور درین قسم تکلیفی دا عذاب چگا اللہ عذاب ورگئی دا اول تکلیفونا اگا سڑے زلیل کئی نا اگا نور عزت من کئی کدو درجی اچھتی دوئی کدو گناہ دا معاف کی دوئی خوچ اگا تکلیف پی رازی نا سڑی نورا درجہ اچھتی گی او اگا نور عزت من کی گی او منگا اولی دل چکل تکلیف راغلے نداغی نا عزت نور زیاد کرے اللہ نور عزت زیاد کی ایو سالکم زکوئیو پی جا ایام کے تلخی کو بیان کے ناصر پی جا ایام کے تلخی کو بیان کے ناصر غم کو سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا ہے مصیبتوں برداشت کا او پدے کیا اللہ یو مزہ ہی خود دا نو آغا تکلیفونا آغا سڑے زلیل کئی نا عزت من کئی او جکم تکلیف دا عذابی نو آغا سڑے زلیل کی داغے نباد زلیل چی دے وجہ خیزے ہوئے عذاب سرا زکا داد زلت او در رسوایا ہو اللہ قوم یونسا مگر قوم دا یونس کلے چی ایمان راڑے لرے کمنگا دینا آغا عذاب در رسوایا پا جوند دنیا کے ومتعناهم الى حين
او سگه ورکړه مونږ دیله تر یو وخته که خوښه د رب ستا په زوره باندې ایمان اوس تتمه د صورتو نو ایمان به راوړی وه چا چې زموږه کې دي ټولو په یو ځل باندې خو الله په زوره په چا ایمان نه راړي نو آیا ته بدګڼې خلکو لره تر هغې پورې چې شي دی مؤمنان وما كان لنفس ان تؤمن الا باذن الله او نشته اختیار یو تن لا چې ایمان راړي مگر په اجازه د الله باندې او ګرځي الله پلیتی په غسانو چای بیا عقل دي قل انظروا وایا وګورایو سورہ دلائل براو کتا وما تغني الآيات والنظر فائدہ ورنکے فائدہ نورکی دلائل او یرولا آغا قوم لا چاگا ایمان نراڑی چه با ایمانی او تا کتار سورہ قرآن وائی نسو دلائل و توائی نسو فعال ینظرونا ندئی فعال ینتظرونا ندئی انتظار نگئی مگر پشاند عذاب دا کسانو جی ترشیو پخوا وایا انتظار کوئی او زیما تاو سرد انتظار کونکونا نبی اخلاص کرمنگا زمنگا انبیاء او آغا کسان چی ایمانی راوڑے ہو کذالکا دارنگی خبر دا حقا نلینا انجل مومنین لازم دے پا منگ باندے اخلاصون دا مومنانو اللہ وی زب اخلاصو مد عذابوننا قل یا ایوہ الناس ورطوائے او خلقو کہ یہی تاسو پا شک زماد دیننا نوزا عبادت نکوما نفذ شرف العبادت زا عبادت نکوما دا کسانو چھ تاسو عبادت کوئی بغیر دا اللہ نا لیکن زا عبادت کو مدا اللہ غزات یا توفاکم چھ روح اخلیستا سنا وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنْ أَعْبُدُ اللَّهَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ لیکن زه عبادت کوم د الله غزات چې قبض کوي تاسو لره روح لستا سنا او ما ته حکم شوی دی چې شمنځه ول مؤمنانو نه وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ او ما ته حکم شوی دی چې شمنځه اول مؤمنان یتوفاکم روح الله علی هر یو انسان نه آیا صالح کوئی لو کانت الدنیا تدوم لواحدین لکان رسول اللہ ما کان ذاہبا کسو دنیا کیا ہمیشہ اسے دے نو پیغمبر دا اللہ بدی دنیا نو تلے روح اللہ لیو واناکم وجہک لدین حنیفہ او درو اخپل زان دین تا چاہی کہ بیان توحید و رد شرک دے او مکے گا تا دا مشرکین ولا تدو من دون اللہ او مرا مدد کو بغیر دا اللہ نا آغا چه فائدہ نشی در کول تالا او ند اللہ ضرر در کول شی اللہ وی چه فائدہ نقصان نشی در کول نو آغا مرا مدد کو زمان بدے ملکے چه زنانن با پا تنور روڑای پریواتا نو آغی باوی لوی ازوان پا نیکای را مدد شی پیر بابا پا نیکای را مدد شی دا خدای کتاب تینا شاعت غرزول دا خدای دا کتاب نا خبر نو حالانکہ دا کلمہ دا شرک وان نکاح پہ ماتے دو فَإِن فَعَلْتَانُ کتا دا کاروک فَإِنَّكَ اِذَا مِنَ الظَّالِمِينَ نو یقیناً تبا پا دا وقت دا ظالمانونا پیغمبر پاک تا ہوئی کتا بغیر دا اللہ نبل سکرہ مدد کرتا با ظالم شے وَإِي أَمْسَسْكَ اللَّهُ بِذُرِّن نفع صرف تصرف سورہ انعام کی انترشی واللہ سمایات کے سورہ انعام آیت نمبر 17 وَإِي أَمْسَسْكَ اللَّهُ بِذُرِّن کورا سیدات اللہ لگن دا تکلیفا فلا کاشف لہو اللہ نیشتے دا غیلر کون کے بیدا اللہ نبل سوکا او کہ ارادو کی بتا باندی دا خیر فلا راد لفضل نیشتے دا اراد کون کے فضل دا اللہ لا
رسائی پا دے سرا چاہتا جی خوشی دے اللہ دخپلو بندگانونا او دا اللہ دے بخون کے مہربان یا ایوہ الناس او خلقو پتائی سر اتاوتا حق طرف درفستا سنا نو چاچے ہدایت حاصل کو بے شکا فائدہ دے ہدایت زان لدا قرآن تکینا ہدایت و اخلاق ہے وہ شاعر وہی فتدبر القرآن ان رمت الہدا فالعلم تتحت تدبر القرآنی قرآن کے سوچو کا کہ ہدایت غاڑے فتدبر القرآن ان رمت الہدا فالعلم تحت تدبر القرآنی ہدایت غاڑی نو قرآن کے سوچو کا زکا علم دا قرآن دا تدبر دلان دی دے چھ زان بے پوہ کیا او سوچ پا کیوں کے تدبر پا قرآن کریم کے چھ دی آیات کیا اللہ سوئی دے کے سوئی دے کے سوئی او زان بے پوہ کے وَمَنْ ظَلَّ فَإِنَّمَا ذِلُّ عَلَيْهَا وَمَا نَعْلِكُمْ بِوَكِيلَ چاچ ہدایت حاصل کرن بے شکا فائدہ دے ہدایت زان لدا ومن ظل زکا دا کتاب نمونگی خیدے الوابل السیب فی دروس شیخ محمد طیب آگا شیبادار باران پا درسون دا طیب کے اردو جبا کے امی امان چلی کلے دے پا تدبر قرآن باندے فَإِنَّمَا يَعْتَدِي لِنَفْسِ وَمَنْ ظَلَّ فَإِنَّمَا ذِلُّ عَلَيْهَا او سوچی گمراشنو بے شکا سزاد گمراہ دا پدا وَمَانَا عَلَيْكُمْ بِوَكِيلَ او نیمز پتا سبانی ذمہ دار وَتَبِعْ مَا يُوحَى إِلَيْكَ او تابع شادائی چوئی گی تاتا او صبر کوا وَاصْبِرْ صبر کوا حتی حکم اللہ تراغی پوری چھ فیصلہ کی اللہ وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ او دا اللہ دے غراد فیصلے کا ان گنا سورت کے مقاصد اربعہ لیے ذکر کل مرارن بیا بیا او بیا دویم ایسا کے تخفیف ذکر کو پر ذکر دو امام سابقہ و مخی بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب محكمة آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير لا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يسمون صدورهم ليستغفروا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلمون ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض يعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقول به فلا بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقول لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون افتراه قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه ويتلو شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية من حق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كأجرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا فلا سورہ ہود مکی سورت دے پر نزول کے 250
پس دا سورہ چھ عالم الغیب بغیر دا اللہ نا بلسوک نشتا مخلوق نا چھ سپٹ دی اللہ تا معلوم دی او مخلوق تا نہیں معلوم مسئلہ ترغیف تبلیغ چھ مخلوق تا مسئلہ توحید اورا سوا حوصلو تسلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا کار کرے ہو ندی صورت کے داغی انجام ذکر کئی چچا دا اللہ توحید نے انکار کرے نداغی انجامو کو ذلیل اور رسوا شو یا مخی صورت کے مسئلہ توحید ثابت اکڑا پدلیاو ندی صورت کے مسئلہ توحید ثابتی پدلائل نقلیو باندے دیل کئی یا مخی صورت کی دو قسمنا دا شرک اعتقادی رد کر شرف دعا و شرف تصرف ندی صورت کے نور دورت کئی شرف العلم او شرف العبادت ددی واجنا چٹول اشرا کے اربعارت چی نور پسیر آرہو یا مخی صورت کے اتبع ما یوحی الیک ندی صورت کے ما یوحا خی شغس شہدے کتاب انفصلت آیاتو آدھا کتاب دے چوازی شوی دی دلائل امتیازات صورت کما خبرو دی صورت کے ذکر دا پا نورو کی نشتا یا دا صورت ممتاز دے پا مطالبے دا لسو صورتنو پشان دا قرآن دی صورت کو فاتو بیاشتری سورم میں دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا ارمان دا حضرت لوط علیہ السلام لوط علیہ السلام ارمان کرے ہو چه ارمان دے چه زما قوم وے ما مضبوط قوم تا ڈڑا یا قوم سرکلک اولارو ما قوم پارو تاسو زما دا بیلمان بیزتی سنگا کرے وا چی اگر خپل ملما پا بیزتای باندے خپکی اپا پختانوں کے دیر دشمنائی پا دے جوڑے شوی دی چا ملما راغلی آگے پا دی صورت کے ذکر کرے چدائی دالل اگاغد ملمنو بیزتی کولا چه زما قوم میں ما بستاس سارکاتے اسو حکم او دا آگے نا بعد اللہ لولو قومونو کی انبیاء را لے گلی دی صورت کے صدور مسئلے ذکر کئی یو مسئلہ العباد عبادت مکوئی بغیر دا اللہ ندبل چاہ دویم ذل سوال لسمایات کے آخر دایات وَاللَّهِ إِلَهَ إِلَّا هُوَ وَاللَّهِ إِلَهَ إِلَّا هُوَ نیشتے آجت سر گونگے بغیر دے اللہ نا درم زل آیت نمبر 26 شپگشتما آیات آیت نمبر 26 شپگشتما اللہ تعبدو الا اللہ اللہ تعبدو الا اللہ نوح علیہ السلام و عبادت مکوئی بیدا اللہ ندبل چاہ دیا اللہ عبادتو کئیو عبادت تشمستانوئی یرا دا خدای توب دا اللہ نو کئی تما دا خدای توب دا اللہ نو کئی مینا دا خدای توب دا اللہ سراو کئی دا طول عبادت دے نظر او منخ دے دا اللہ پنم باندے ور کئی
دا ټول عبادت بیا 50 آیات قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره هود علیہ السلام ویو یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره وقوما دیو اللہ عبادتو کئیو بیدا اللہ نبل الہ نشتا بیا آیت نمبر 61 یوش پیتم وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ حضرت صالح وازما قوما عبادت کئیدا اللہ ما لکم من الہ غیرو نیشتا تاسولا سوگا جت سر گون کے بغیر دی اللہ نا یا اللہ جو تمہیں پورا کریو یا اللہ جو تمہیں سر کری ما لکم من الہ غیرو بیات نمبر 84 سلوراتیا وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ علیہ السلام وازما قوما دیو اللہ عبادتو کئی ہر پیغمبر دا چگوئی نوح علیہ السلام نا آخری آیت نمبر 123 نوال دیوئیو فَعَبُدُهُ عبادت کرو دا اللہ بغیر دا اللہ میں بلچا عبادتو نکے فَعَبُدْهُ عبادت کرو دا اللہ دویم مسئلہ بصورت کے عالم الغیب دیو اللہ تو غیب باندی یو اللہ پوئی گی نہ پیر پوئی گی نہ فقیر پوئی گی آیت نمبر 6 پاگم وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ پوہدے اللہ او زائدو دے باندے او پر زائدو کی خدود دے كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ ٹولو پہلم دا اللہ کی دکھارا بیات نمبر 31 یو دیرشم وَلَا عَالَمُ الْغَيْبَا پیغمبر ہوا لا عالم الْغَيْبَا زانب ویگم اپ غیب باندی پیغمبر پاک بخبلا ہوئی وَلَا عَالَمُ الْغَيْبَا زانب ویگم اپ غیبو ادے ہوئی نا پیر سیب سخا پیریان دی تاویزون راو باسی پیریان عالم الغیب ندی دیوان عالم الغیب ندی پیران عالم الغیب ندی عالم الغیب دیو اللہ بغیر دا اللہ نبل سو بغیب نپوئی گی بیا آیت نمبر 47 قال رب انی اعوذ بک ان اسألک ما لیس لی بی علمون وی اغرد نوح علیہ السلام وعرب زمان زپنا غوارم تانا زپنا غوارم بتا سرا چه غوارم تانا آغا چنوی مال راغی باندی علم اگورا نوح علیہ السلام آغا عالم الغیب ندے آغا غیب پتہ نشتا غیب خبردار صرف اللہ دے پیغمبران عالم الغیب ندی آئی تا پتہ نشتا بیا یو کم 50 آیات تلک من انباء الغیب نوحیٰ الیک ما کنت تعلمها انتا ولا قومک من قبل هذا داد خبرون دا غیب ندی وہی قومنگا دیتا تا پیغمبر پاک تا وہی ما کنت تعلمها انتا ولا قومک من قبل هذا نتپوئی دے پدے باندے اور نستا قوم مخید دینا تا عالم الغیب نہیں ہے ستا قوم عالم الغیب ندے عالم الغیب دیو اللہ بیاو 50 57
ان ربی علا کل شین حفیظ یقینا رب زما دے پار یوشی باندې نگہبان ان ربی علا کل شین حفیظ یقینا رب زما پار یوشی دے نگہبان بیا پینزاو یا میات فلما ذهب عن ابراهيم الروع وجعل البشرى يجعلنا في قوم لوط ان ابراهيم لحليم اواه منيب وګورا ابراهيم عليه السلام ملائک د بنیانو په شکل کې ناشتي دي هغه نه پیژني صدا ملائک دی او غدا انسانان وګورا عالم الغیب نه ده بیا آیت نمبر 70 او یایم عالم الغیب دی او الله فلما رأيت يوم لا تصل إليه نكرهم وجسهم منهم خيفا وګورا حضرت ابراهيم عليه السلام عالم الغیب نه ده ملائک راغلي دي او دا غینه یریږي هغوی اندا زما دشمنان دي بیاد نمبر 77 واو یایم ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب اوی دا درد دیر سختا وګورا لوط علیہ السلام ملمانو ورڅخه راغلي دي هغه نه پیژني چې دا ملائک دی او که انسانان نو چې پیغمبر مخامخ ملائک نه پیژني چې دا ملائک دی او که انسانان نو پیر بس خبر شي د مرید حال نه چې توای پیر زما د حال نه خبر دی او زما په حال باندې پوهیږي پیر د مرید حال نه خبرېږي پیر ته د مرید حال پته نشته نو بیا اخري آیات ولله غیب السماوات والارض اللہ لوا علم دا غیب و دا اسمانو دا زمکو دے پا غیب باندی او اللہ پوئیگی بل سوک دا غیب نن دے خبردار او نور دو مسئلے یو تسلی نبی علیہ السلام تا جو گورا ترغیب تبلیغ او تسلی ندا دو لسم آیات کے دوارا بیانیو فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَىٰ إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ شاید چه تپریده بعض یا چه وی گوله شیطا تا تسلی او ترغیف تبلیغ انما انت نذیر بے شک اب تیرون کے واللہ علا کل شیء وکیل نو آخری آیات تا دا دوال را جمع کی آخری آیات پدے آخری آیات کے ٹول صورت را غنڈ کو مثال ادا سے دے زمان پدے ملک کے خلق خکار کئی نو خکار مختلف قسم ہے سوک دے تنظر خکار کئی سوک دے زرک خکار کئی سوک دے ایلو کئی سوک دے میانو کئی اور سوک دے نوڑزان خکار کئی د نوړس کار هغه د دینه لګروست شروع کیږي بټیر چې وته وي نو هغه کار چې کوي هغه کې درې سیزه په کار راځي یو جال چې هغه د پټي په یو ګوټ باندې واچي په غنمو باندې دویم پړې چې هغه د پټي د بل سر نه شروع کی یو سر ته ودرېږي بل بل ته او دا پړې په دې غنمو داسې راکاږي چې دا نوړس تختې مخکې ځي او دریم په هغې کې بیا شینو سپی پکاري چې هغه نوړس نیسي نو پړې د یو سر نه شروع کی دوه تنه نو هغې پړې راکاږي پریدی او بلتا رازی را روانی دا نوڑزان رازی نو آخر که ده گوٹ تراجم شی ده جال تا نو اگا جال پر راکتا کی او اس پہ یو نیوی باری راو باسی اگا جال تا ٹول راغون کی دغا سے قرآن مضمون روان که یو مسئلہ بیائی
ادي ګوټه ټوله راغونډه کړه یو آیات ته ولله غیب السماوات والارض عالم الغیب دی الله وإلیه یرجع الامر كله تسلی نبی علیہ السلام تا فعبدو عبادت کودا اللہ العبادت للہ وحدا وتوکل علیہ ترغیب التبلیغ زانو سوار پا اللہ نو آخری صورت طول مضمون آخری آیات صورت راغون کی اور پاگے ختم کی صورت زوات الراو ندے اول کے ترغیب ورکی قرآن کریم تا الف لام را اللہ پوئی کی پمانا دی حروفو کتابنو حکمت آیاتو عظیم شان کتاب دے چھ مضبوط دی دلائل حکمت آیاتو مضبوط دی دلائل آیاتو نمراد دی دلائل اصلا جتوائی محکم و متشابہ تقسیم پہ کی بیا سنگا راجی دل دے حکمت مانا مضبوط دی دلائل او بیا واضح دی طرفا دے حکمت والا و خبردارنا اللہ تعبدو الا اللہ عبادت مکوئی بید اللہ ندو بلچا او زیما ستاو دپار یر ان کے خیارا توحید و رسالت ذکر کا او بخنا اگواری در افستار سنانو راو گردوی اللہ تا فائدہ بدر کتاب اللہ فائدہ خیستا ترنیٹے مقرر پورے اور بلکی ہر خاوند فضل تا یعنی ہر خاوند توحید تا فضلا بدلد توحید وَإِن تَوَلَّوْا كَوَارْدِ دَيَّ فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ نُذِي عَرِيكُمْ أَفْتَاسُ دا زادر وَذِلُوِنَا إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ اللہ تواپس کے دلستاسو دی اس بات دا قیامت او دا اللہ دا پارشی باند قدرت والا خبردار دی اڑائی سینو لارا دے دا پارا چھ پڑشی دا اللہ نا نو خبردار کلا چھ دی چاہی پزان باند جامی صدرونا پویا دے اللہ پاگ باند چھ دی پٹائیو او پاگ باند چھ دی خیارا کئیو عالم الغیب یا واللہ دے انہو علیم بذات صدور دا اللہ پوہ دے پرازنو سینو وما من دابت فی الارد او نشت دے یو زند سر پس مکا کے اللہ اللہ رزقها مگر اللہ سخا رزق داغی دے ہر چالا اللہ رزق ورکی حدیث کے راضی لو انکم توکلون علی اللہ توکلا لرزقتم کما ترزق الطیر تادوه ماسا و تروح بتانا کستاسو پا اللہ اعتماد پورا اعتماد تاسو لبیدا سے خوراک درکو لگا مارغان لچور کئیو سارو گی پاسی و ما خان مارکو ترازی یعنی وی دا مولا لدا پیسی چا دئیو دا چا اللہ چالا ورکی بیا ورکئیو مارغان لرزق ورکی طالب درکئیو حدیث کے راضی مرو بالمعروف ونهوا عن المنکر امر دا اللہ دا دین کا وئیو منی کوئی خالق دا منکراتنا فإن الامر بالمعروف والنهي عن المنکر لا يرفع رزقا ولا يقرب اجلا اصول سنت کے حضرت شیخ ذکر کرے دے فإن الامر بالمعروف امر دا اللہ دا دین او منی کول منکرنا لا تدفع رزقا ولا يقرب اجلا نہ رزق کمی او نہ نیٹھنیز دے کئی دخلائی دین بیان کا پنرتوبو سب ابوز دلائی باندی دخلائی دین خبرہ کے دا بادرانو کار دے پو بادرائیو آیا ذکالک الوام ایا علماء دین مالی وراکمو تغاذرتم عن منکرات الاوامری وعلماء ولهم درد منکر نستر کے پٹھی گڑی دی ناروا وینے یورد نکوئی عمل امر بالمعروف والنهي فرضكم فارستم عن ذاك اراد حاجری آیا امر بالمعروف او نهي عن المنکر ستاسو فرض نو چتاسو دینا مخوالو
یرا خیر د خلق به غوسه شي او جنگ به جوړ شي او یرا فلانه به خپه شي هغه په شرک او په بدعت خپه کیږي ته په توحید او په سنت نه خپه کیږي عمل امر بالمعروف والنهي فرضكم فأرستم ان ذاك اراده هاجري امر بالمعروف والنهي عن المنکر ستاسو فرض نو چې تاسو پرې خودل اما اخذ الميثاق ربي عليكم بان تنصحوا بالحق على المناكر ولتاسو ما الله وعدنا رستی چه تاسو برد د منکراتو کوئی نونی امراد د منکر پی خود سرگم پتی کردی دی حق تا حق نوائی باطل تا باطل نوائی وما من دابت فی الارض الا للہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها نفذ علم غیب کئی پوہ دیا دغیر اللہ نوالا لثابتی پوہ پامانت کے خود دنیا کے مستقر دو سے دو دنیا کے اور پامانت کے خود پا قبر کی کتا جوان تیرے ام اللہ تا پتا دا اور پا قبر کی ام اللہ در باندے پوا دے عذاب قبر اور راحت قبر دوالشتے اور اللہ تا پتا دے سے مستحق دے کلن فی کتاب مبین ٹول پہلم دا اللہ کی دکھارا دا اللہ غزاد دے چھ پیدا کری اسمان و ازمہ کی پشپا غلاموں کے وکانا عرشو علی الماء اور دے عرص دا اللہ پدا سے مقام چال دے نظر انتہا دا ما عبوتا ہوئی نو عرص دا اللہ پا عبو باندی دی سے مطلب ہو تپوسے صحابینا نبی علیہ السلام نا وقت عبدالقیس تاپوس کرے ہو این ربنا قبل یخلق السماوات والارض چه اسمان و زمکانو پیدا زمانگا رب کمزائی کیو قال کان فی عماء نبی علیہ السلام ورطویا مقام کی چال دید نظر انتہا دا یعنی سمطلب ہو انسان نظر ورطا نرسی خمائی زکا ذکر کرو چه سڑے لری گوری پا خوشی بیابان کے سہرا کی نوبو بخاری یعنی دا انسان دا نظر نہ لری وکانا عرشو علی الماء اور دے عرص دا اللہ پاغ مقام چل دا نظر انتہا دا دیده پارا چه ازمائشو کی پتاسو چه کمی آستاسو نخیستا عمل کونکے دے آسان و عملا اکثر و عملائی ندے ویدے چه دیر عمل کونکے نلگو کا خوب طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندیو کا کتا دیر عملو کے خوب طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نہیں نوع عمل قبلی گی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پلار روانو یو راہیب یولید دا نصاراو راہیب چاہی بار سے پری خودیو یو غار کے بناستو یو راہیب یولید چلاغے پا بدن کے صرف اڈو کی پاتی شویو وقت ٹولو بشوی وا اور پا اڈو کو سارمن وا دورا ٹپ شویو اور عبادت کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ جڑاش ویعاملت الناسبہ تسلا نارم حامیہ عمل کڑے استڑے شوئے زائد جہنم شی اولی عمل کو دیر کڑے ہو بطریقہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے نو آگا عمل نقبلی گی نبی علیہ السلام دا جنازین بعد دعا ندا کڑے دا جنازہ دعا دا نو چه جنازہ دے اکڑا نو دا نبی علیہ السلام طریقہ دا چه فورن کٹوالا اسریو بے دفن زر خخ کئی نو دے بو ایماندار دعاو کئی نو تا دا نبی علیہ السلام نے دیر مہنی پا دینا آگر ندا کڑے ہوتی کہ چکل مڑے خخ شو دا آگے نباد والا دعاو گوڑی استغفروا لی اخیکم فإنہو علا نیسالو نبی علیہ السلام دا جمعے پشپا خیراتو نمڑو پسے ندی کڑی صحاباو ندی کڑی
دا څلوېښتای او کلیزې چې علم یې نه دي کړي نو ته په دین پوه راغلې چې ته کې هغه طریقه وکړه چې هغه د پیغمبر پاک طریقه یې آسان عمل یې ویلې دی ښه عمل لږ وکړه خو په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې وکړه ولئن قلت انکم مبعوثون من بعد الموت او که ووایې ته چې تاسو پورته کیدونکي من بعد الموت پس د مرګ نه نو قبرونو کې مړه دي که من بعد الموت ادې وایي نه نه ژوندي دي ژوندي دي نو بیا ښخې ژوندي ښخې د ژوندي مال تقسیمې یو ځل یو دوه کسه راغلل هغه یو په فوج کې صوبېدار و نو هغه ورسره بل کس و هغه بل کس هغه صوبېدار صاحب راوستی هغه صوبېدار چې و د هغه بل ورور هم په فوج کې و نو هغه په سن 65 کې نو دا یا شهیدان په قبر کې دا ژوندي دي که مړه نو شیخ القرآن ورته ویې مړه دي نو ځکه ښخ کړي دي نو الله به دې ګوتې ور وړې وي ته به یې د مرای نه نه وي نیولې صوبېدار صاحب حیران چې زه اوس څه ووایمه چې ژوندی نو تا د هغه ښځه په نکاح څنګه واغسته خو مړ دی که نه وی چې ژوندی تا به د هغه ښځې له ګوتې ور وړې وي صوبېدار نه فتاشه وی خجی زما شک ووته ویوره ووځي الله وی من بعد الموت او دی وی نه ژوندي دي ها د برزخ ژوند دی خو هغه جدا ژوند دی دنیا ژوند نه دی په هغې موږ نه پوهېږو چې کفر یې کړی دی ان هذا الا سحر مبین دا مگر جادو ښکاره عذاب او ګرستو کومګه دینا عذاب تر یو نیټه مقرره نو وای دی سشه دې چې باندې کې دی عذاب لا خبردار پاغره چې راشي دی عذاب نه به یړول شي دینا او نازل بشو کې نا شکرا یره ما کله خیر ولې مړه ټول مر تکلیفونه دي نو او ګوسا ګومګه دته نعمت پس د ضرر نه چې رسېدلی دتا خوار وزالي امن والا مال دولت ورکو خوشحالی ورکو لا یقولن ذهب سیئات عني وای دې لاړل تکلیفونه زمانہ انه لفرح فخور او دې مستی کوونکې او فخریه کوونکې فخور ځکه خوار چې مالدار شي پښتانه وایي وی اوگه خنزیر چې موړ شي نو بد لیوتی جوړ شي ځکه دې د سړي پته د هغه د حیثیت پته د هغه د کړه وړه نه لګي خانداني موړ شي چې خانداني عزتمندي او خانداني موړي د هغه کارونه درانه د هغه خبره درانه د هغه ناسته پاسته درانه اچھا دا خاندانی ہو گئی ادے موڑ شی نو دے چی موڑ شی نو دے بیا کلا بے دا سرو گتا چولی کلا بے لاکتا چولی کلا بے یو شے و کلا بل شے فرخن فخور الا الذین صبروا مگر آکسان چاہی صبر کا عمل اکنیک دا کسان جی دیل بخنا واجرن کبیر واجر لوی فلعلک تارکم بعد ما یوحی الیک تسلی نبی علیہ السلام تا شاید جتبر خودن کے بعض آغلا چوائی کولشی تا تا او تنگی پا دی باندستا سینا زکا چتا دا خدای دین بیانے نئے اعتراضونا و کنزل و بدرات دا خلق دا خو بڑی ریدار تا شیخ القرآن اللہ دی پر رحمتون اولی کی وی اورس خپاو ما زمان دی کلی کی او ترکان باباو مشر ویزا پتی تا اتلما او دسمان می پوگاو لخپا روانو ما وی اغا آواز راکو
مولوی صاحب ما چې وی لږ راشه که نه وی زه لاړم هغه خوا ته هغه پیډي ما ته دې خوا کړه کټکې ځای کې کېناستم وی دی ما ته وایي چې خپه یې نن ګپ نه لګې ما چې یاره بابا زه د خلکو عقیده سموم عمل سموم قرآن ورته ښیم او دوی کنزل کوي خلاف کوي بدنامي لګوي نو بس زړه مې خپه و نو وی ما ته وی چې مولوي صاحب په دې خولې کې څو غاښونه دي ما 2.5 او دې ژبه کې هډوکې شته ما نه وی دا 2.5 غاښونه داسې دې ژبې ته تیار ولاړ دي چې راګیرې کو او دا پکې زیو راځي پروا نشته اته دوره زر دې وګورځو د ژبې نه هم ته کمزورې وی زه زړه ورکړم او مالې تسلي راکړه کله سړي زړه تنګ شي یاره روکې کا سړی وایي پرېږده دی لاړو خیر نه لټوم زه دی له منډې وم او که د نورو د غلامونو خلاصوم دوی پکې لا وایي زمونږ تحفظات دي روکې کا بیا سړی وایي پرېږده زه به پکې ځمه راځمه دی دې کوي دغسې فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَىٰ إِلَيْكَ شاید چې ته پرېښودونکی بعض هغه لا چې وایي کولی شي تا ته او تنګي په دې باندې ستا سینه دې وجې نه چې وایي دی ولې نه نازلېږي په ده باندې خزانه یا دې راشي د سره فرشته بېشکه یې تیاروونکی او الله دې په هر شي باندې ذمه دار هم یقولون افتراه آیا وایي دی جوړ که دې له نبي علیه السلام د ځان نه ورته ووایه که د ځان نه جوړ کړی نو راړئ لس سورتونه په شان د دې قرآن د ځان نه جوړ کړی شوي دا لس یې ووایي ځکه مکه کې 4 قبیلې وې نو هرې قبیلې ته وایي جدا جدا صورت راړئ څنګه چې قرآن دلیل پیش کوي په خپله مدعا تاسو هم دغسې راړئ ودو من استطاعتم اراو بلی یا سوک چه تاسو توان لڑی بغیر دا اللہ نا کئی تاسو رشتینی نو کدائی قبولتیا انکرستاسو نو پوہ شئی انما انزل بعلم اللہ چه بیشکا دا قرآن را لگل شوئے پہ علم دا اللہ واللہ الہ الا ہو اور نشتے آجت پورے کون کے بغیر دے اللہ نا نو آئی تاسو غاڑکی خودن کی اللہ تا من کانا یرید الحیات الدنیا سوچ ارادہ گئی دا جوند دنیا دا زینت دنیا پورا ورکو دی لرا بدل دا ملونو دی پدی کے وهم فیا لا یبخسون او دی ربا پدی کی کمی و نکڑیشی داغا گسان دی چنشت دی لرا پاخرت کی مگر ور او برباد بشی آغا چه دی جوڑ کڑیو پدی دنیا کے او باطل دی آغا چه دی کول افمن کان علا بینت دلیل عقلی آغا سوچا غوی پر دلیل طرف عرب ددنا او لاغی درد سرائی او گواہ در طرف دا اللہ نا ومن قبلی کتاب موسیٰ گواہ در طرف دا اللہ نا جبریل امین یا گواہ در طرف دا اللہ نا دلیل عقلی عقل ویادلو ومن قبله کتاب موسیٰ او مخی دیناو کتاب دا موسیٰ علیہ السلام پیشواو مہربانی دلیل نقلی یعنی خپلاو پا صحیح مسئلہ روان دے جبریل امین معتدار آوڑی دا دلیل نقلیم پیشتے موسیٰ علیہ السلام کتابم دلیل دے اولائکا یومنون بیہی دا کسان جی دا ایمان داری پدے او چاچ کفرو کے پدے قرآن دا ڈالونا نور زائد دے فلا تکو فی میریت من نمکے گا تا پشاک دینا انہو الحق من ربک شان دا دے دا قرآن اشتہاد طرف در ابستانا انہو دا قرآن چے اشتہاد طرف در ابستانا ولیکن اکثر الناس لا یومنون لیکن اکثر دخل گنہ ایمان نراڑی او سوک زیاد ظالم نے درو جوڑا انگو کے دا غچانا چی جوڑ اکڑل پا اللہ باندی دروغ
اولئک یعرضون علی ربهم دا کسان میں پیش کشی پر رب دائی باندے ویقول الاشہاد او بوائی گواہان یا بوائی شہیدان هؤلاء الذین کذبوا علی ربهم دا دیا کسان چه دروغ ویلو پا اللہ باندے الا لعنت اللہ علی الظالمین خبردار لعنت دا اللہ دے پا ظالمانو ظالمان سوک دی الذین یصدون عن سبیل اللہ ظالمانا کسان دی چه بندی خلق لرد اللہ دے کتابنا دا اللہ دا لارنا دا اللہ دا کتابنا ویبغون ہائی وجہ او لٹھائی دی لرکاگوالے وهم بالآخرت هم کافرون او دای پا آخرتم دای منکر دا کسان چی ندی دای کمزوری که ان کی اللہ لرب ازمکا کی چه اللہ با کمزوری کی او دای بزان خلاص کی وما کان لهم من دون اللہ من اولیاء او نبای دای لرا بغیر دا اللہ نسک دوستان دوچان بگرشی دای لرا عذاب نو دای چه دای توان لرد اوریدل دو قرآن دا قرآن پا تنگیدو اوریدو با تنگو او قرآن تے نکی ناستا دا قرآن اوریدو تبا ڈاڑی بے نلگی چه مجلس باو طول اشفا باو تناستو او چه قرآن باو دے با بیا تنگو ما کانو یستیون سما نو دای چه توان لرد اوریدل دا قرآن وما کانو یبصرون او نو دای لیدون کی قرآن لرا دا کسان دی چه تاوان کی غرزل خپل زانونا وظلانم ما کانو یفترون او رک بشید داینا آغا دروغه چه دی جوڑون کی اغیلا لا جرمانم فی الاخرہ خامخا دی پا آخرت کی ملاکسرون دی بی تاوانیان ان الذین آمنوا یکننا کسان چغی ایمان راڑ او عملیو کو بطریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عملو صالحات قاضی بیزاوی وی صالحات من الاعمال ما سوغا شر نیک عمل آگا دے چغا شاری مقرر کڑیو نبی علیہ السلام کڑی صحابہ کڑی نبی علیہ السلام چرتا پا تیزا ذکر کڑیو چه پیر موریدان راگون شوی دیو اللہ قرآن وی اللہ یاد کا پا زڑکی پا رو پا یرا او دے پا چگو اللہ تی وی مورید باندے پا کہ حال راشی پا پیر سور چی پیر پا مورید سور چی دادا پیغمبر طریقہ وا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یقیننا کسان چه ایمان راڑا عملیو کرنے کو واغبتو الى ربهم عاجزی اگرہ اللہ تا اولئک اصحاب الجنہ دا کسان دی جنتیان او دیوئی بدی کیا میشا مثال داغت دو ڈالو چیو طرف تا مشرکین دی بل طرف تا موحیدین توحید والا کل آما والاسامی پشاند لوندہ او دا کندے او دا لیدون کی او ریدون کی یو طرف تا کندے او بل طرف تا روغ یو طرف تا لیدون کے دے او بل طرف تا لوندہ لیدون کے او ریدون کے آغا دا توحید والا دے آغا لوندہ او کن آغا مشرک دے حل یستویان مسئلہ آج دوارا برابر بردی بصفت کے نانا افلا تذکرون و تاسو پندو نصیحت ناخ لئیو